这你别笑。没的，去跟客人跪着呢。去过地方过，我擦了我干那就擦地皮了，你有没有？我要卡巴拉的，过来要不？فكي دادي چه دا خيرا سر دوادنا مخي دادي كچونانو کلارول پاكي ني نوز خوب ادام کلارو او بل طرف تو باكي کپلی مویزو خو خلق وي چه دا کم خلق کور که دا زنانو کارونا کئی وي دا پختون نده و دا پلان کئی دادي مالا پا آرام کئی پختون پا دینا پختون کئی پختون پا خبل و اخلاق پختون کئی پیلا خبرا او دوی ما خبرا دادا چه پا کور کی بی بی سرا او خپل ناوی سره لږ ډېر مرسته کول دا د سنت طریقه ده نو اوس به دې نه پس ځو بازار ته بیبي له به سودا هم کوو که نه وړو ټیک شو که نه نو بیا به درته نور وښیم ښه د دغې کار روزګار نه پس چې روزګار شوم نو بازار ته لاړم بیبي له مې بوټان راواخیستل بیبي خو عادت نه د دغه بوټانو خو ما ورته چې نه بیبي ښه ماډرن بوټان د لالمه جوګر خښته غوندې او هغې کې چې ګرځي چې خپلې ګرمۍ خو د دې سره سره بیبي د خپل طرف نه دا اډر جاري کړو چېره دغه خو به کېږي خو چې واپس راځي نو ما له برګر هم راوړه چاټ هم راوړه نو ما ورته وی مې بالکل به راوالو نو بس دې برګر والله ته ودرېدم برګر والله خپل ټیکنیک چالو کړل لورې او وایي بیبي دپاره سپیشل برګر تیارو ما هغه هم پېژندا نو مېل بیبي ته خو زمانه زیاته فیمس وي چې کور ته راورسېدم نو بیبي ته مې چپل خول او دا چپل مې له ډېر په مینه را پیدا کړې د دې وجه دا وه چې دا ډېر ښایسته پاستو بیبي دپاره بیبي سلیکشن هم داسې دی چې د دې به یو یو پیزار دوه دوه درې درې ځله بازار ته مړې که نه خو ښه وده یې خوښې شوې نو بیبي ته مې بوټانو خول ما ورته بیبي وګوره ګوره ډېر زیات په مینه مې دله راوړل نو بیبي په ډېرو پیسو خرچ کولو خفه کېږي ما ته یې دا دونه ګران نه دي دغه فکر مه کوه او مې هغه دوکاندار ته پېژندې تا سره ډېره مینه کړې ده بیا مې ورته یې لږه پکې راته وګرځه چې خوند خو کی که نه